السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكل ملاك شرق لاس بديه له جهر زايا سروق بياس نوصار دي روات لما بيا دي انترنت مشكل دي نو انترنت خلاصة ودي خود انترنت مجلي ونكرو جي مياش نوي بيا خلاص وز زم دا انترنت فالا كوما نو بيدان فراوالا فواريما شاو فاكا گرزي دو موبا گرزي هذا فراولة فوارا باندي روانيو دا خواتا دير انترنت دفتر بدير دوك تعميرك ولي بخيجي ها اسمو موتور موتور ونوي هاغا دا انا اكثر خلق بيجني اولا فوارا دا مرزو دا غدا افغان تیلیکام دفتر تا مجرد دفتر تا ورزم معلومات که اومنو چه دیتا وای ورسته بیا خبرې کوو دفتر ته نن راغلم دا د افغان ټلیکام دفتر دی په عینو مینه کې نو وینې خلک روټران راوړي مشکلات چې دلته راځي او که پیکیجونه رینیو کوي هم دلته راځي کې تازه فعاله کوي هم دلته راځي داغه پکی جونه دی دا چې دی انلیمیټډ دی او دا لیمیټډ دی نو دا هم انلیمیټډ دی موږ تقریبا داغه پکیج پاره کوو دا انلیمیټډ کې او چې لیمیټډ پاره کوو بیا دا 500 جی بی بیا دا 100 جی بی پکیج مو بیرته رینیو کوي او مصارف یې ډېر دي د انټرنیټ که څه موږ اپلوډ نشو پکولی خو بیا یې مصارف ډېر نو په میاشت کې تقریبا 3000 تر 4000 پورې افغانۍ پورې زموږ د انټرنیټ حادث د دې مصرف راځي چې موږ براوزنګ کوو او پاتې چې چېرې اپلوډ دی ورسره یو ځای کې نو مصارف یې ډېریږي تقریبا 6000 تر 8000 پورې دا اپلوډ او دا براوزینګ او دا دې شان زموږ د انټرنیټ مصرف راځي خیر فرسونه چې اوس مو تاسو ته خدمت کوو نو که راځي که نه راځي نو تاسو چینل د سره سپورټوئ که فاینانشلي سپورټولی شئ فاینانشلي یې سپورټوئ که نه سبسکرایب لایک او کمنټ مو هیر نه شي نو روان یو له خیره سره ځو کور ته هوټل خو مې نو یوازې درباندې لیدلی دی ویډیو مې کړې وه مازګر ټیم ښه خوند کوي اوس داسې خاص څوک نه وي ګرمي نو فعاله خو مې کوي د ودرېږ چې اوس یې ور واچوم چې کار کوي که یا نو داغه زموږ سیټاپ دی د انټرنیټ او ګړی پورته انتظار شو چې کار وکړي کیبل خو یې راغی تر اوسه خو کار نه کوي نه پوهېږم اوس خو نه د دې هم کله ورځ وخت واخلي چې ریکټیویټ وم یې کله نیم ساعت کې بېرته فعاله شي تر اوسه کار نه کوي خدای دې وکړي چې هر څه ژر فعاله شي انتظار به ورته وکړو نو چې تر څو فعاله کېږي پرون داسې انټرنیټ کار نه کوی نو پاوزان نه یو خبر چې څه خبره ده په افغانستان کې نو اوس راغلو له خیره سره چای مې راواچولې چای هم ورته خورمه نو ځینې ځینې خبرونه به هم واورو چې څه پېښ شوي دي په شپه کې او په ورځ کې پرون اوس نو خبرونه اورمه په ژوندون تلویزیون کې
شاه بخرما خبرونه باورم گرمی دروی وقتم دیر خیر سر گلی بعد با دروی خورو اول اسب جیل نو الحمدلله بس دروی می خوره لا در منزه وقته یو نیمه بجا ده شاو خوا نو المنز کومه در منزه بعد یو گلی بی دیر جمانو دماغ آرام کومه نو تر سبا خدای پامان شو وقت.